الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فعن جابر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اتقوا الظلم فإن الظلم اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة رواه مسلم در رسول الله مبارک یو نزدې صحابي دی حضرت جابر ابن عبدالله دا د مدینې منورې انصاری صحابي دی او پیغمبر علیه السلام ته ډېر محبوب و ډېر زیاتې خوښ و د ده پلار په احد کې شهید شوی و عبدالله یې نوم و نو ډېر قرضونه پې د پاسه وړېدلي و چې پلار یې شهید شو نو حضرت جابر وایي چې ما سره د نور څه فکر نو ما سره د خپل پلار د قرضونو فکر و چې الله زما د پلار د قرضونو به څنګه خلاصیږي او ټولو قرضدارو له مې نیټه ورکړې وه چې باغ کله شوکه شي د کجورو باغ نو زه به تاسو له کجورې درکوم په قرضونو کې خو چې سوچ مې وکړ نو کجورې ډېرې لګې وې او قرضونه ډېر زیات و وایي ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته عرض وکړ چې د الله رسوله زما په پلار ډېر قرضونه دي او زما د باغ چې څومره کجورې دي ډېرې لګې دي زما د پلار قرضونه پې نه خلاصېږي اسم پې نه خلاصېږي نو زه دا قرضداري راغواړم چې د چا قرضونه دي او تاسو هم راشئ نو که هغوی تا وویني نو زما پلار ته څه معافي وکړي دا شته به زه ټولې ورکم ځان ته یو کجور هم نه پرېږدم خو که زما پلار ستا په مخ وبخي نو زما د پلار غاړه به خلاصه شي وی رسول الله مبارک وفرمایل چې ډېره ښه د کجورې شکوه او هر قسم کجوره ځان ځان لا ډېرې کا د کجورو مختلف قسمونه یي وی کجوره مې وشکوله او هر کجوره مې ځان ځان لا ډېرې کړه او چې د چا قرضونو ټول مې باغ ته راغوښتل او نبی کریم صلی الله علیه وسلم او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه او صحابه سره وغیم رالل وی چې قرضونو والا پیغمبر علیه السلام ولید نو ماته سترګې برندې کړې چې دا دې څه چلو کو مونږ خو قرض نه پرېږدو او دا خو تا نبی علیه السلام مونږ له راوستو اوس د پیغمبر مبارک د مخ هم نه شو رغړېدلی د هغه خبره به هم منو او دې خوا زمونږ بلا قرضونه دي دا ستا کجوره خو د یو قرضداري د قرض د خلاصېدو نه کېږي شیم دې لږ دی اوس مونږ نه شو معاف کولی وایي زه د هغې په سترګو پوه شوم چې په ما باندې را برن شو خو رسول الله مبارک ار څه ولیدل هم پوه شو او زما وی چې زما دا کجورې چې څومره یې دا والی مهرباني وکړې خو زما پلار ته چې څومره قرضونه یې زما پلار وبخې پلار مې په احد کې شهید شوی دی او پلار یې څنګه شهید شوی و دا هم یو عجیبه واقعه ده د پلار بوډا و رسول الله مبارک په مدینه منوره کې د زنانو سره پرېښی و چې ته بوډای او ته کمزورې ته جنګ نشې کولی نو ته مهرباني وکړه د زنانو سره ایسار شه وی ښه
خو چې کله په احد کې میدان ګرم شو او د رسول الله مبارک غاخونه پکې شهیدان شو اپکې مات شو نو مدینه ته اطلاع رسیدله نو د مدینې نه خلکو غروال ښځو منډې کړې او سړو منډې کړې نو دې غریب خو بوډاو دم توره ځان پسې راښکا او احد ته ځان ورسو خو په صحابه دومره غوبل راغلی او دغه وخت کې یو پروپیګنډا وه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شهید شوی دی صحابه وی قسم دی که موږ په ځان پوهېدو ډېرو صحابه تورې وغورځولې وی چې نبی علیه السلام شهید شو موږ په دنیا کې څه کوو نو دې د صحابه د لاسه غریب په تورو لګېده د خپلو مرګرو د لاسه بوډا او سپینګیرې ولګېده او دا غریب شهید شو بهر کیفو وی رسول الله مبارک پوه شو چې دا قرضداری خو قرض نه پرېږدي د سترګو په اشارو باندې پوه شو وی ما ته وی چې ودرېږه صبر وکړه جابر او نبی علیه السلام لاړو څومره کجورې په هغې کې چکر ولګاو چکر یې ولګاو او چې کم پکې غټ ډېرې و عقد ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله کېناسته او ما ته وی قرضداری دی یو را مخکې کا ستا څومره کېږي دومره ولا به ورکولی بل را مخکې کا ستا څومره کېږي دومره هغه له خپل قرض ورکاو بل به را مخکې کا ستا څومره کېږي دومره هغه له خپل قرض خلاص کو او ما ته وی چې زه در نه ځم او د دې ډېری ته کېنه او ټولو له خپل قرضونه ورکوه وی یو یو له به مې قرض ورکاو یو یو به مې ورکاو وی قسم د الله په ذات چې زما په پلار څومره قرضونو ټول خدای پوره کړل او هغه ډېری کې یو کجوره هم کمه نه شوه نور خو سالم پاتې شو نور ډېری خو چې کوم ته رسول الله مبارک ناستو یو کجورم پکې کمه نه شوه نو وی رالم نبی علیه السلام مبارک ته مې وویل الله رسوله زما د پلار قرض خدای خلاص کړه او چې کوم ډېری ته تاسو ناست وې هغه ډېری کې یو کجوره کمه نه ده سالم پاتې شو او باقي خو ټول سالم سالم دي الله رسول ما وی چې زما ټولې کجورې دې ختم شي او چې زما د پلار بوج سپک شي او غاړه خلاص شي او قرض پہ پات نه شي وی حضور پاک ما ته وی چې ورشه عمر تعالو آیا عمر تعالو آیا وی لاړم او حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته مې الوي وی هغه وی چې جابره چې کوم حضور پاک په کجورو کې چکر لګاو نو زه پوه شوم چې دې کې به خدای برکت اچي دا هغه وخت سره پوه شوم چې دې کې به الله برکت اچي دا حضرت جابر د حضور پاک ډېر خوښو ډېره مینه یې ور سره نو دا جابر رضی الله عنه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه یو حدیث نقل کړي او سوي وی حضور پاک او فرمایل اتقوا الظلم اے بندگانو دا ظلم نزانو ساتے پام کوي ګور ظلم نه کې ولی ان الظلم ظلمات یوم القیامه چې چا هم په دنیا کې لږ زیاتې او ظلم مو کو نو دا قیامت پر ورځ ګور دا ظلم ډیره زیاتې تیاری جوړیږي د دې ظلم نه ودا قیامت تیاری جوړیږي بس ظلم بنا کوي او زمارونو مون خلق ظلم ستا وایو مون دې ته ظلم وایو چې چانه سپېړو بس مون دې ته ظلم وایو چې اته کنځل وکې مون دې ته ظلم وایو چې څوک ناجایز طریقې سراغتا په وجود کې یا په مال کې یا په اولاد کې تکلیف ورسې بے شک دام ظلم دی خو ظلم یو لوی معنا لري زمونږ د طالبان په پویږي هغه وی الظلم وضع الشيء في غير محله یا في غير موضعه څه مطلب چې الله کوم شی پیدا کړی دی او هغه سیس په کوم ځای کې څه د پاره الله پیدا کړ او هغه پیدا ته والی نو دا انصاف دی او چې کوم شی الله کوم مقصد له پیدا کړی دی او ته هغه مقصد و نخلې دا ظلم دی زه به درته مثال درکم لکه سترګې الله سره پیدا کړی دی دیره پیدا کړی چې زه په د دنیا کار ته وګورم زه په نیکو ته وګورم زه په قرآن شریف ته وګورم زه په د پلار او د مور مخ ته وګورم زه په یو مسلمان دوست مخ ته وګورم زه په د خپلو بچو مخ ته وګورم زه په د خپل کور د خور د بیبي د دې مخونو ته وګورم زه تجارت کوم هغې ته پہ وګورم زه زمینداری کوم زه په هغې ته وګورم زه په خپل کور او خپلې حجرې ته وګورم او که ته د سترګو باندې ګناه کې او ګناه ته پہ ګورې دې له خدای سترګې نه دي پیدا کړې او که ته په دې باندې پردو جنکو ته ګورې قسم په خدای کدی له سترګې الله پیدا کړي او کدی سترګو باندې د ګناه شي ته ګورې دې تم ظلم وای د سترګې دې هغه ځای کې استعمال نکړې چې کم سیز د پاره پروردګار د سترګې پیدا کړي دي
دا جبه خدای سره پیدا کړی دا چې ته د حق خبرې وکې، ته پې تلاوت وکې، ته پې ذکر وکې، ته پې د دنیا حلال خبرې وکې، مرګرو سره پې گپ شپ لګې، د خوشطبع په موقع پې ام خاندا، خیر دی دلم خدای جبه پیدا کړی دا، رسول الله مبارک خوشطبعیتی کړی دا، خو لیکن که په جبه غیبت کې په دې چغلی کې پردی پدی باندی پردی شیطانت کے پدی سندرے وے گانے پہ وے قسم پہ خدا کے دادا جب سر ظلم دے دا جب تا اغذے کے استعمال نکلا چکم مقصد لپروردگار پیدا کری دے استاد اللہ سنو استاد اخ پہ چکم مقصد لخدا پیدا کری دے دان دامونا او تا تے اقا مقصد واخلے نو دا انصاف شو او کدا اندامونا تا اغذ ایک استعمال کے چی کم زیادہ استعمال دا پارا خدا استا دا اللہ سا اخ پی ندی پیدا کرے ندا ہم ظلم شو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو ذل پلا را تیرے دا یو غویو او اغا غوی دا پاسا یو سلے دا غوی دا پاسا ورخط ورسور شو پی او باریم پی دا پاسا وروا چو غوی و تا مخرو گردو او غخپل مالک توی چه انما انی لم اخلق لحاظا ز خودی لنیم پیدا چه تا پا ما دا پاس سور لے کے ز خودی لنیم پیدا چه تا دا ما دا پاس بارون اوڑے انی خلقت للحراست ز خودی لپیدیم چه تا پا ما باندی پٹی کے یوی اوکے ز خودی لپیدیم فوراً چه رسول اللہ مبارک دا خبر ووری دا نو صحابہ خوب پریشان چو چو خو رو غوی خبری کئی غوی تو گو رو خبرو تا گو رو او غوی خپل مالک تاوی چی زخو سور لیل نیم پیدا زخو دیل نیم پیدا چی پا ما بارو نوڑی زخو دیل نیم پیدا چی پا ما دا پاس سور لی کئی اوہو غوی خبری کئی بقرتن تتکلم غوی خبری کئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائن زما پا دی ایمان دی او دا ابو بکر او دا عمرم پی ایمان دی زمان پی ایمان دے او دا ابو بکر او دا عمرم پی ایمان دے حالانکہ دقی وقت نہ حضرت ابو بکر او نہ حضرت عمر فاروق پا دے مجلس کی ہو سمطلب پا سبان دی ایمان دے پا دے خبر دم ایمان دے چی رب العالمین دا قدرت او طاقت لرلی شی چی غویلہ دا خبر و طاقت ورکی اللہ پا دے قادر دے چی غویلہ دا خبر و گویائی ورکی او چی سنگ انسان پا دے جبا لگیا دے او خبر کئی نو رب پا دے قادر دے چی غویلہ پا جبا کے دا خبر و طاقت پیدا کولیش غوی خو لا سکے غوی خو سکے دا غوی خو بیام خلشتا دے انسان پشان دا غوی خو بیام جبشتا دے انسان پشان دا غوی خو بیام تالوشتا دے انسان پشان دا غوی خو بیام غاخونشتا دے انسان پشان دا غوی خو بیام شونلشتا دا سیدونه خوشته دی او غوی چغه مباسی خبر خو نه کوي خو اوازونه کوي چغه مباسی لیکن دا قیامت پر از به خدای پاک زمونږ دی لاسونو لا او د خپولا او د سترګولا او د غوګونو لام د خبرو طاقت ورکی رب العالمین قرآن شریف کی فرمایي الیوم نختم علی افواههم پدا غرض به مونږ په خوله مهر لګو خوله به بند کو وتكلمنا ايديهم وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون او د انسان لاس او خپې مراد تر اندامونه دي د انسان اندامونه بلګي او غوي ورکي اي بندا پلان کې د کتاب په ماده ګنا نه وکړي دی به انکار کوي ما خدا ګنا نه وکړي دی به بیا انکار کوي الله نه مې وکړي نه دی وکړي نه لاس به وي په ما دې کړي دا پلان کې دې کې دې کړي دا پا با وی پا ما دے کڑی دا پلان کی دے کے دے کڑی دا سرگا وی پا ما دے کڑی دا پلان کی دے کے دے کڑی دا پا پلان کی ارواز دے کڑی دا پلان کی قسم گناہ دے کڑی دا لگیا بای دا اندامونا او دی با گوی شروع کی نو دا انسان با غصشی دیخ پلو اندامونو تا زخو تاسو بچ کو ما زخو ستاسو دا پار لگیا ما او درو غوی مو دا قیامت او دا قبر دا عذاب نم بچ کو ما نو چه تاسو پزان گوی کوی و ورم خوختی نو چه سم خوخی کوی اللہ دا طاقت لری دا قدرت لری نو ذکر رسول اللہ مبارک فرمائی زما پا دی ایمان دی چی اللہ طاقت قدرت شتا چی غویل دا خبر و طاقت ورکے زما پا دی ایمان دی چی غوی دل تم شکایت کئی او دا قیامت پر از بام دا خدای پا دربار کے شکایت کئی او دا دا ابو بکر و دا عمر ایمان دی نو علماء لیکی وی پا دا موقع عمر و ابو بکر نو لیکن پیغمبر علیہ السلام دا غی پا ایمان دونا اعتماد و ساتا چی دا خپل ایمان سرے دا غی ایمانو نمرگر اکلال دا مارونو ظلم نبازان ساتو
او دا خدای نه بام سوال کو، الله نه بام سوال کو چې یا الله موږ د ظلم نه وساته، چې نه په ما څوک ظلم وکړي نه په بل چا ظلم وکړم، که په ما څوک رسول الله مبارک کی دعاګانې به کولې دا به کوله چې یا الله ما له د دین امن غواړم، ما د دین هم بچ کا، ازلمه چې زه په چا ظلم وکړم، او ازلم علیه چې په ما ظلم وشي، که زه ظالم شم دا هم زما تبعی ده، او که زه مظلوم شم او بل څوک را سره زیاتې کوي دا هم زما تبعی ده. نو موږ هم د خدای نه دا سوال کوو چې ربه موږ دینه وساته چې په مخلوق ظلم وکړو، او دینم وساته چې په موږ هم مخلوق ظلم وکړي، خدای د دواړو نه موږ وساته. او د ظالمانو انجام نه قرآن ډک دی. فرعون لوی ظالم، اول نمبر ظلم خیداو چې وی انا ربکم الاعلی زه ستاسو لوی خدای، دا غټ ظلم دی. تاله دا عقل دی له خدای درکړی، دا سترګې الله دی لپاره درکړی دي چې ته د خدای مقابله کې ودرېږه. انا ربکم الاعلی ستاسو لوی خدای، نمبر ایک. دویمه سوا، بنی اسرائیل اوسېدل په مصر کې، دا د یعقوب علیه السلام نوسی و. یعقوب علیه السلام چې کله مصر ته راغی د حضرت یوسف علیه السلام ملاقات لا، نو د یعقوب علیه السلام دولس بچی و دولس، د دې دولسو بچو نه د هغه نسب خور شو، او د مصر د نیمې نه زیات یا نیمې ته برابر دا د یعقوب علیه السلام اولاد شو. د مصر چې کم خپل خلک و، ذاتي کم خلک و، بادشاهي د هغوی په لاس کې وه، وزیران هغوی و، فرعون د هغوی نه و، هغې ته به قبطیان وې. نو هغوی به د موسی علیه السلام په دې قوم باندې د بني اسرائیلو کې، موسی علیه السلام هم وروسته پیدا شوی دی، هارون علیه السلام هم پکې پیدا شوی دی، نو هغوی به په دوی ډېر زیات ظلمونه کول. دا د ټټو کار به په دوی کوو، ټټی به پې صفا کول، لارو کوڅو کار، دا چوړیانو باندې چې موږ نن کم خدمت کوو، ډیرانونه به په دوی چلول، او په ښځو به ولا په کورونو کې خدمتونه کول، چې تاسو خو د بار راغلی خلک یې، تاسو خو د مصر خلک نه، نو موږ له په کور کې خدمتونه کوی، په ماشومانو به ولا خدمتونه کول، او چې کم کمزوري کارونه به نو ابا بني اسرائیلو کول، د یعقوب علیه السلام لقب اسرائیلو، د هغې اولاد به کول دا کارونه. نو فرعون خوب ولیدو، وی زه په خپل تخت باندې ناست یم، او یو سړی راغی په زمری سور دی، په زمری باندې، او چابک وسره دی، او دی نیغ زما دی دربار ته راننوت، او چې دربار ته څنګه راننوت په زمری سور دی، خدای پاک دا څوک دی؟ او راتلو سره دا زمری نه کوز شو، او زما دی تخت یو لته ورکړه، چې لته ورکړه زما تخت پریوته، او زما گریوان ته لاس واچو، او د تخت نه سر د لاندې لاندې راغورځولو. نو فرعون د خپلو خلکو سره مشوره وکړه، وی داسې خوب مې لیدلی دی صاحب، دا زمری باندې چې کم سړی را روانو، نو دا دې په خیال کې راځي چې دا د کم طرف نه را روانو، سین شکل سړی و، یو دا د بني اسرائیلو د طرف نه را روان، هغه زمونږ نوکران قوم چې کم دی د یعقوب علیه السلام نوسی، هغې طرف نه را روانو، او شکل هم د هغوی په شان معلومېده، د هر چا شکل معلومېږي، د هر قوم د شکل نه پته لګي چې دا د قوم سره تعلق لري. لکه اوس د پنجاب نه یو میلمه راغی دلته کېناسته، او تاسو سره خبرې هم نه کړې، تاسو ته پته لګي چې دا د پنجاب دی، د پښتون نه مخ نه پته لګي چې دا پښتون دی. بیا پښتنو کې هم د بعض علاقو خلک پېژندلې کېږي چې دا د پلانکي علاقې دی، دا د پلانکي علاقې دی، دا د پلانکي علاقې دی، وي بالکل شکل نه داسې معلومېده چې د یعقوب بني اسرائیلو والا دی، او دا غیر طرف نم راغی. وی صاحب دا خوب تعبیر دی واضح دی، څنګه دی؟ وی دوی کی به یو الک پیدا کیږي، بادشاہی بم دن اخلی، سر دلان دی بده غرزای، او طاقت به سره ای د کزماری طاقت دی، کونټه پلاس کې او چوکا پلاس کې نیول دا طاقت دی، او استاد دربار ته به نه غران نه وزي تا کې به دونه جرأت نی کې دی منی کې، او نه به ستا نوکران منی کولیش. او دا تعبیر او ټولو، او بالکل دا تعبیر څوک وسره، بس وی دا چلو که چې دې ته بند تړل پکار دی، سیلاب چې کله په سر راشي نو بیا ته ځان نشي خلاصولی، مخکې نه به ورته بند تړې، دې ته مخکې نه بند تړل پکار دی. څنګه به بند تړو ورته؟ وی بس اډر کوه، او بني اسرائیلو کې چې څومره ماشومان پیدا کیږي دا مړه کوه، دا ختم کا، به دا لږ باړو پیدا نشي. یعنی دونه قمقلو، دومره بې وقفانو چې رب العالمین د کوم څیز فیصله کړي وي هغې ته څوک بند تړلی شي؟ الله فیصله وکړه،
چې رب فیصله وکړه سپیره بچی ته هغې ته بند سنګ تړی تاغې ته بند نشي تړلی. خو دا ردی او خپل سوچو د الله د حکم د الله د قیدې او د الله د فیصلې په مخ کې زما رونو د انسان تدبیر اس کار نشي کول. تقدیری مسلو کې تدبیر کار نه کوي. تدبیر فیل کېږي بیا تو به هر څومره تدبیر استعمال کې خو چې تقدیری مسله پیرا شي او د تقدیر توره پیرا شي تدبیر فیل تو بچې بوزه او ته به په هسپتال کې داخل کې چې دی به بچ شي خو چې د مرګ توره د الله د طرف له مقدره پیرا پریوزي هغه تدبیر ختم. د ډاکټر په مخ کې به ته ساخېږي په آپریشن تھیٹر کې به ته ساخېږي اکسیجن به ورته لګېدلې او سا به ته خېږي د زړه مشین به ورته لګېدلې او سا به ته خېږي. ولې تا تدبیر وکړو تدبیر د پاسه د چا توره راله دا الله دا تقدیر ای کې سم نه خیر خلاص نو سپیره دلته دوکه شو. دغه وخت کې دې سپیره له پکار وو چې ویرېدې او تا ولې ما نه بادشاهي بالي ولې به سر د لاندې غورځېږم دا لک به څوک چاک دکې به طاقت څوک پیدا کوي الله به پیدا کوي. ما خو د خدای مقابله کې د خدای اعلان کړی دی اوهو دا نه ده پکار بس توبه طایب کېدل پکار ورته. لیکن هغه نور مچت شو اډرې وېسته وې بني اسرائیلو کې چې څومره ماشومان پیدا کېږي هغه وجنه ظلم زیات شو. دا بل ظلم هغه الله سره ظلم او ورپسې مخلوق سره ظلم چې په بني اسرائیلو باندې تخپل ټټې پاکې او ته پلارو کوسې جارو کې او ته د هغې په ښځو په ماشومانو په کورونو کې خدمتونه کې او په ټوکې پې کارونه کې وډرانونه پې خورې دغه یو ظلم. دا بل ظلم شروع شو بس چې کوم ماشوم به پیدا کېده په ګوند کې پته لګي جاسوسان ګرځېدل ماشوم به راواج مور مخکې به لال کا چا غږ کولی شو. لیکن زما رونو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې ظالم دې په خپل ظلم باندې سر نوچته ظالم دې نه وچې ظلم کوم او ما ته څوک نشي را رسېدې. الله پاک رسول اللہ مبارک فرمائی ان اللہ لیملی الی الظالم خدا ظالم لے مہلت ورکے خو چے کلے اونی سینو بیتے سوگنے شرا خلاص ہو لے بیا اقا ظالم چغے وباسی پکٹ کی پروتی او یو یو چغے دا اسمان پورے خیجی خو اللہ بیارا نہیں بلے بیارا اونی سی مگا خو نخرے کئی کلا یو دے سلو باسی کلا بل دے سلو باسی کلا جامعی کرا پائی کله د خوراک شیره ورځي خو چې کله د لټ اگر سیخ په د پاسه راغې بس بیا یې سم نشته خبره ختم. نو نبی علیه السلام فرمایي زه نه وایم چې الله ظالم له مهلت ورکوي چې کله ونیسي بعد بیا نه پرېږدي او نه دې بیا څوک خلاصولی شي خو زموږ ایمان دی. الله پاک داسې وکړله چې دا قوم وتره اوچت شو صاحب دا خو چې دا ماشومان ته وجنې نو دا بوډاګان به مړه شي دا ځوانان به بوډاګان شي نو بیا به کال دوه څلور لس شل کاله په زموږ خدمت څوک کوي. نو دلته بیا تیروته وی یو کال وجنې بل کال مه وجنې سپیره بچیا سپیره بچیا که په دا کم کال کې نه وجنې دی کې هغه پیدا شي څه به کې نو چې په کم کال وي مه وجنې نو په هغه کال خدای حضرت هارون علیه السلام پیدا کړ او پا کم کال چه وجنه نو پا اغا کال اللہ پاک حضرت موسیٰ علیہ السلام پیدا که او چه سنگ موسیٰ علیہ السلام اللہ پیدا که نو اقا زینا اطلاعو رسید پولیس تا چه دیو کور که ماشوم پیدا شوید حلکو تا پتے لگی چه پولیس والا سنگ پا کور را دن نشو اللہ دلتا دا موسیٰ علیہ السلام دا مور نا اقلو تختاو بعضی وقت اللہ دا سم کئی او لګیا ده تنوره چې د موسی علیه السلام مور تنوره چولې دی او خشاکې پکې چولې دی او تنور کې اور بلیږي غرغنده ده او دا بچی وسره دلته په دا غېږ کې دی موسی علیه السلام وسره دا غېږ کې دی او تنور یې چولې دی او دقه دي چې کارنده پرې دننه شو الله دماغ الټه کړل بالکل د موسی علیه السلام په مور لیونتوب لیونې خو نه پوهېږي موسی علیه السلام یې تنور کې وغورده اوس لیونې خو نه پوهېږي دغه وخت پرې خدای جنون راوست تنور کې چې وګورځو اغیرال الماشوم څه جو دا لیوانه ها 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 سو سوې خلکو ته تاسو هم په لیوانه پسې را وستو ټول کورې ولټ ماشوم کم دی
اخدا خو پاگل دا لیبنے دا بس اگی واپس لارل چی واپس لارل دا موسیٰ علیہ السلام دا مور پا دماغو کی واپس خود اقل راوستو او مج بچے میں سشو موسیٰ علیہ السلام تنور کے پروت تے گت اخلق کے بندلے دا دا پیو پدیا غروی او روچہ تیک دا مظلوم خود مدد کئی چی روچہ تیک اس کو پتاو لگی دا چی دا خو ماپ نپریدی اس بیا رازی اللہ پاک و تعالی کی واچو صندوق جوڑک صندوقی جوڑک او پہ صندوق کی دا بچے وروا چاوا وروے چاو او بندے کا او دریافتا ورولا دریائی نیل تے ورو گردو او لور توی بچے زوار پسے رو رو ور پسے زا چی پتاو لگی چی دا صندوق کم خوازی معشوم صندوق کے پروت تے اس چی اللہ پاک دا چا دا جن فیصلہ کری قسم پا خدا کا سوکتے ساو باسی او چی دا چا دا مر فیصلہ اللہ کری بانا ورتا جوڑے گی صندوق رو چپا اڑی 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 دے فرعون دا محل دا دریاب پا غالو او دا دے دریاب نا یو ولا دا دا محل تا دن نتلیو نو جبریل علیہ السلام والا رو رو دیکا ورکی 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 اغوالی تے والا جوڑ کا پا اغوالی کی دن نلا ال دا دا فرعون زنانا و فینزی و جنکی را غلی دی اگی دا غا چمن کے دا لختی پا غالا دا غوالی پا غالا لگیا دی یا لام بی یا لو بی کئی صندوق ورغی یا سانگ اخکتا واغی سرون خطا او دا صندوق کسی دی چی رو چتے کا او صندوق کلو کا خشتا معشوم پا کے پروت دی اقل سوئی اوہو دلتا اقل جدا مسئلہ رالا او خدایا دا دشمن کور تا ورغی کم دشمن دا چی کور یری دو کور لولا معشوم لار اس بس کی گی ہو چی بی بی آسیی سنگ کو لو کو معشومی روچت کو سینے پوری اونی وا بس اتفاقی رب دا بی بی آسیی پزلکی دا موسیٰ علیہ السلام سرا منوا چولا چی فرعون را گے اے وی یو خبر در تکم خوگر زمان بمانے او فرعون پا دی عشقو سب وی وای سب وی یو معشوم میں منتی دی دق صندوق رولو او زمان دیر خواخ دی قررت عین اللی ولک ستا دا پارم ام دستر گو ٹنڈکوی او تبم پی خوشحالی و زبم پی خوشحالی کم دے دا دے وی ستا دا پارا بی خو ما دا پارا ندے علماء وی وی که فرعون دا سی ویلیو چی او دا ما شم بستا دا پارم دا خوشحالی ذریعی او ما دا پارم ام دا خوشحالی ذریعی ممکن دا چی اللہ فرعون تا ایمان نصیب کلی و دیلم خود جنت تا رسولی وی لکد بی بیاسی یہ پشانتے وی طالبی مالب نا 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 سیئے نا پریدم اسے نا داغا ما شمنی بے گورا دا خوزا ما غیق لر آغے ما سر بلوی شی ستا غیق کے بلو بے کئی ستا بچے بھئی نو سنگ بستا دشمن شی تانا بسنگ بات شئی والی اغلط خبر پریو تو اغا موسیٰ اللہ دا دشمن پکور کے لوے کر او دا چا پینا غشتل چی چاب ہم سینے تا چاو پینا غشتل اگا خور ور سردہ خو پی جنی ازان خو نخی ورتا یارا وی زمان یو بن اسرائیلو کی یو خضر پیڑیر خواگ دی کم ما شم چی سینے توا چینو اگا سینے ار ما شم اخلی وی تورشا راولا ور پسی دا چی لالا مورتا وی موری اگا ما شم خود فرعون کورتا ورسید ازا ما رور خود چا سینہ نالی او جالی او توی چی ما و تستا علوی چی دا قصی یو خدا دا او پی خواگ پی دی ار ما شم چی سینے تا چی نو اغا پی خوری نو اس اللہ سکی کدا نیغا تلوی چی خور زم نو شک بے پی کو چیم دا دی بچے دی وی نا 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 زپر دی بچی ورطا وچی رشم لو بولے چی دان لکلک کی پی دا فیراؤنا کارندگان لالالم او ورطاوی چی اغا خدا خون نرازی وی گورت سمرتان خاچی غواری مونگ ورکو اور را دیشی زمونگ پا دی محل کی زمونگ دا ما شمو منتی دی پی باولا ورکی دا موسیٰ علیہ السلام ایمنا نزدن شما که دلتی را کئی را دی که دلتا بیولا لوی کم تن خواب ام را کئی دوڑے بام را کئی اور که دلتی در آوری پردو محلون تا نشمت لی بی بی آسی فیراؤن تا ویلتا بیولا لوی گزن وی خوا وی لے گا ور پل بچے واپس غیگ لخ پل کور لے والا راوست تنخواہ والا بیل مقرر شو او پروٹوکول و تا بیل مقرر دے سیب دا موسیٰ علیہ السلام دا مور دیر لوی عزت جی دا فرعون بچی لے پیور کئی دا فرعون ما شم لے پیور کئی خلق براتے لے دیتے بھی دا موسیٰ پارشو کا
د فرعون خدای د موږ سفاره شو کا ګوره الله پاک چې د ادم پښتانه وای وی چې خدای بچکی نو سر ولا د کانی لاندې کا خدای به بچکی داسې ده کنه شل ډز سړی لګېدلی دی شل ډز او خدای بچ کړی دی یو ډز لګېدلی دی مړ شوی دی شل ډز لګېدلی دی بچ شوی دی یو ډز لګېدلی دی مړ شوی دی د زړه مریض دی او ډاکټر ورته وایي بس ستا اپریشن هم نه کیږي ستا شوګر دی ستا داسې بیماری چې ستا اپریشن هم نه کیږي اجم دی ګرځي په بل ټوخی راغلی دی هسپتال تم نه دی رسېدلی په لاره دې سوتې ده نظام چلون کے سوک دے اللہ دے جن دا و مرگ دا چا پلاس کی دی دا اللہ پلاس کی دی او عزت او ذلت دا چا لاس کی دی ہم دا رب العالمین پلاس کی دی اغا موسیٰ علیہ السلام خدا لوے کا او اغا فرعون ظالم خدا حلاک کا او سنگ حلاک کا موسیٰ علیہ السلام خو خیر قصہ اگ دے دا اغا طول قصہ در تنویم اغا لوے شو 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 او بیا لال دا شعیب علیہ السلام علاقی تا دا اگر کار بدا سیو چی فرعون پی پویدر وستر ودا چی دا غالق معلومی گی اگر با کار دا سکاو چی فرعون پویدر خو خیارو چی دا غالق معلومی گی نو بار رو تی دی دو کسا پا جگر دی یو دا موسیٰ علیہ السلام قومی دی یو دا فرعون قومی دی نو اپی غٹ پند تلل دی دا موسیٰ علیہ السلام دی قومی تا ویدار اثر یو سا ادا فرعون قومی وطا وی وی دا خو نشم مولی دیکھ موسیٰ علیہ السلام راگے اے موسیٰ راشدہ سالی پا ما ظلم کئی آگو وی لکا ولی پی ظلم کئی دی دا اوڑی شی چی تی پی اوڑی وی آو دی با اوڑی دا دا مگنو کران دی آگو وی لکا سمشا ظلم مکاو وی نا با پدا خام خوڑم موسیٰ علیہ السلام بیچ بچاو کاو چی دا شی پی او نسی آگا موسیٰ علیہ السلام سر گرم شو تخم دا دل قومی بچے موسیٰ علیہ السلام سوکو چاہت کا خوچے دے مرحلے دے شالے والا رو براو کا نا نو لان دے را پریوتاو ساتے ہوا تھا اخو دا موسیٰ علیہ السلام سوکو غزم پختو کے حلق ویلے کا وی دا بشیر جان لیتا نا دا موسیٰ علیہ السلام سوکتے ہوئے چی سوکی ورک بس سلے پس بکا پریوتاو خرالید ملشو و سار اللہ خو پتاو نا لگی دا غرمو آرو سوکو نا یو موسیٰ علیہ السلام خبر دے اللہ خبر دے یو اغا سرے خبر دے او سار لدغا الگ بلچا سر پا جگڑا دے بیا موسیٰ علیہ السلام پا لارا تیرے دے وی راشے کنا دا سرے پا ما ظلم کئی موسیٰ علیہ السلام تو تا خود خالاک کا پر انم دے او سر جگڑا کولا او نن بل سر جگڑا شروع کرے دے اس بل لاباندی وجنے خبر خوبیج بچاو چو خواہ غالق پویشو چی اگر پرونم دو جلے دی اگر لار باپ پیراؤن در بار تاوی سیبو مگا غالق دیکھے نا پرون چی کم سڑی وجلے دی دو جلے دی ما خوار سولی دل بس موسیٰ علیہ السلام تیو نیک سڑی و پا مجلس کرا گئی ویخ پیو باسا وطن نزا ستا متعلق فیصلہ و شوا چی دی ملکو دو مگا غالق معلومی گی نو موسیٰ علیہ السلام لڑ مدین تا او چی مدین تا ورا سیده نستل استومان دی غریب او ال تا یو کوئی دی او کوئی بانده خلق پل اوبر و باسی او ساروی سیراب کئی او دی یو غالی تا پریوتاو سر تا سادر یا تیگا که خودا او اللہ تا لا سوچت کر رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر خدا ازستا خیر تا محتاج ہے خیر با تنازلے او اللہ ستا خیر تزا محتاج ہے او واقعی چی دا ارچان دینا پورشی نو بیا بچا تا چگے وے اللہ تب بھائی او اللہ بیا پا بندہ میرا بانا زویم شکر دے چی دا اللہ شتا چی منگو تا چگا ہوا مظلوم باندے کڑیرم ظلمو شی نو دے بچا تا چگا وے اللہ تب او رسول اللہ مبارک فرمائی حدیث کے رضی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی دا مظلوم دا آہنا او دا دا فریادنا دا خدای پا دربار کے زر رسیدون کے شیبل نشتا دا لے زر رسید او دا مظلوم آہ رسول اللہ مبارک فرمائی دیتا دا اسمان دروازی دیر زر کلاوی گی او دا آہ چی اللہ تا ارسی گی نو رب العالمین سوئی
اے مظلومہ لَأَنصُرَنَّكَ وَلَوْ بَعْدَ حِين مدد بدیکوم لگ سات پس تینی خو مدد بدیکو سمودہ پس بی و مدد بدیکو اللہ مدد تاوز گورا ظالم تم گورا مظلوم تم گورا چه خلق و سنگ اخپل گڑی چیلے و خان سیراب کلل نو یو گٹ تیگا بچے ابا گڑوں کسانو چطولا او پکوی بے خودا نو اغی خلق و آغا تیگا واغشتاو دا کوی دا پاسے کی خودا لگے شانتے و بے بار پا حوس کے پری خودے او دا دو جینا کینی دی اغی خپل گڑ چیلے منے کئی اخواتا نیرا پری دی و چه خلق و تیگا کی خودا او بلگی پاتے شوی نو موسیٰ علیہ السلام دا جینا کونا تا پوسو کو ولو تاسو سو کے یارا دا مونگ یو بابا دی بودا دی سپینگری دا غلونیو رورم نشتا او مونگ با علا دا خپل گڑ چیلے سیراب کو چی دا خلق لال شی خلقو سر یوزے مونگ نورزو چی اگوی تیگا کی خودا او بخو لگی پاتے شوی بس موسیٰ علیہ السلام ور پاسد او پا یوازی اگر تیگا ونی و اخویک لا پیغمبری طاقت تے او کما بورقا چی با لسو کسور استل پا یوازی گرگلی تو کوراوی بستل او جینکولے اگا گڑ چیلے سیراب کلی جینکے لالی او موسیٰ علیہ السلام بیا سرو لگاو او اللہ تا محتاج ہے خدا ادا بسکو دیر لرے رالو شپا با کم دیتے رو تب سکی گی جینکے لالی پلارتا وی تا دا شعیب علیہ السلام لونہ وی بابا دا سی او الکتے او بے کسا بے سوکا معلومی گی اسی نشتا او جامیم دا سپر دی او بابا دیر مضبوط تکلا دی بی ورشای واسکے وقت نیو گو پسی رالا او ورطاوی اے مرگیری زما پلار دی غواری ان ابی یدعو کا بابا میرا تا آواز کئی چی تا مملکہ میں گڑ چیلے سیراب کرد آغی مزدوری در کئی بس دوی زر دیرا خدا ما خدا خدای دا پارا کردی دی خوچی سرا کئی زور بشو سڑی که نیک سڑی وی نو سب راہنو مایی باتی والم جنہیں مخ کے دو موسیٰ علیہ السلام ورپا سیرے نو موسیٰ علیہ السلام ورطا وی اگا جنہیں تا وی اے خورا کہتا رستو شا تو چھے مانا مخ کے نو دی ہوا سرستا دا پینسا علقی نو دا وجود دی ما تخکاری نو تا رستو شا او مال آواز راکا وچی خی طرف تا توشا یا گز طرف تا توشا پا دی چلے شعیب علیہ السلام لو رسو شعیب علیہ السلام چی وطاو قتل معلوماتی تیوکلل وی دا چل شوی دی وی فکر مکا و دا ظالمانو نخود بچ کلی دلتا دا فرعون بادشاہ نہ چلے گی دا غم خود ختم اجنے و توی بابا زن سرخو با مزدور نیسے کن نو دینا نیسے مزدور لدو سی پتا پکار دی یو طاقت اخو منگو لی دا خط مضبوط تے ابو رقد اللہ سو پا یوازی رو باسی اگر تا تیگا پا یوازی پا کوئی کی خونا یو امانتگری والا شرط تے نو سلی امانتگرم دی پلار زماخ پوتا ندی کتل شعیب علیہ السلام متوئی اے بچے کہ زمان سرا دی سو وقت تیر کا نو یو لور بدر تا پا نکا کا اتا کالا را سرا تیر کا اتا او کہ لس دی تیر کل نو دا بستا میرا بانی بی موسیٰ علیہ السلام دیر خدا لس کالے دا شعیب علیہ السلام سرا تیر کل لس او شعیب علیہ السلام و تخبل لور پا نکا کلا او دی وطوی موسیٰ علیہ السلام چوز خوڑیر وقت تر شوی ززم دخپل وطن تا مصر تا ال تا بس مور بوینو رور بوینم او کی دیشی ما سوک نا پیجنی لسکار دیر مودادا دا خدا بمزان سر بوزم وی خدا گڑی چیلے والا ورکر وی خان گڑی چیلے مزان سر والا او دا خدا دیم بوزا او دن نورشا یو چوکر آوال یو کونٹے چی پلارا گڑو چیلو تا پی پانے غرزے پانے سندے چی موسیٰ علیہ السلام لار چکے راواغشتا شعیب علیہ السلام توی دا میں راواغشتا وی دا کی دا بل راوالا اگر کی خودا بل راواغشتا چی سنگ شعیب علیہ السلام در آغی بیا آغا کونٹے وا نیک بخت ذرا تویم چی دا کی دا بل راوالا اگر کی خودا بل راواغشتا حال دا سلو پینزش پک کونٹے پرتی وی چی کمی لبے بلی لگوتے وڑا بیا باقا لاسکرات لا شعیب علیہ السلام توی زبا چی دا دی پا قسمت تا دا اغا کونٹے دا چھے حضرت آدم علیہ السلام دا جنت نا لس سیزا دان سر روڑی اوپا کے داوا زدہ استا نصیب کی دا زولا پلارا والا خدای بچے مورک موسیٰ علیہ السلام پا کوہی تور پا غالا کے اور رب العالمین ورطا پیغمبری مورک لا
او چې کله د خزه بچی کیږي شپه دا او تیاره دا او زلزل دی نو دغه وخت کې زنانه ته دا ګرمو ضرورت دی. نو ښځه ورته وایي چې دا به څه کوو, دا خو شپه ده. نو مخامخ یې اور ولیده. نو موسی علیه السلام ښځې ته وایي وایي زه ورځم دې اور سره به خامخا څوکي اور بغیر د انسان نه نی. نو زه ورځمه که څوک انسان وي تاله به راولم ستا د دې ماشوم د کېدو خدمت وکړي او که څه ګرم سیزونه چې درته راوړم. نو ښځه ورته وایي داسې کار وکړه چې دې علاقه کې ماران ډېر زیات دي ګورې. نو یو خو سپلی په خپو کړه او بل دا کونټه لاس کې والا. نو موسی علیه السلام یې ډېره ښه ده. نو چې سنګ لاړه نو هغه یو اونه وه او د هغې نه رڼا ختېدله. ظاهر کې داسې معلومېدله لکه چې اور یې خو اور نو. نو دی حیران دی چې خدای د ونې په سر اور بلېږي. نو شونټه را واغېشته او هغې ته نږدې کړه. نو چې نږدې کړه نو هغه اور ته اوچت شو. نو چې دې سنګ شونټه نږدې کوي نو ورته برخېږي. خدای دا سنګ چل دی. نو په دې سوچ کې دی چې د هغې نه ورته آواز وشو, اے موسی انی انا ربک فاخلع نعلیک, زه ستا رب یم اور نه یم. فاخلع نعلیک, پڼې وباسه, انک بالوادی المقدس طوا, دا خو ډېره پاکه علاقه ده, پڼې دې وباسه. نو دی وایي الله کوم ځای آواز داسې راځي. د الله آواز یوازې په غوږ نه اورېدلی کېږي, د الله آواز انسان په هر اندام اوري. د بنده د آواز په شان کې چې په غوږ اورېدلې کېږي. نو د سر تاوي راته وایه اے نه انت یا رب الله کم ځای الله کم ځای. رب العالمین ورته دوه معجزې ورکړې او اډر یې ورکوي د فرعون لزه وي د هغې خو په ما بدل لا پورې دی, فکر مه کوه, هېڅ غږ مه کوه, هېڅ فکر مه کوه, زه له سرمردګرې مه کنه. کونټې به دي چې کله هم تکلیف ته پېښېږي دا غورځوه اجدها به ته جوړېږي. او کاغذ نه بل دلیل غوښته نو لاس ترخ کې منډه بار رو باسا هغې نه به رڼاګانې خېږي. وی الله مال مرګری په کار دی. وی زه ستا ورور هارون مې له مرګری کړه چې موسی علیه السلام سنگ را ورسېد مصر ته هارون علیه السلام الله خبر کړی و ځکه هغه ته پیغمبري مېله وه هغې استقبال ته ولاړ. ورور یې ځان سره کو نیک فرعون له ورغی. امه قصې وشوه چې کم خوب فرعون لیدلی و نیغ په دربار ورغی او چا کې جرأت نو چې وته وی چې په دربار مرازه دا خو د فرعون دربار دی. نیغ ورغی او فرعون ته مخامخ ودرېد. هغه یو خوابل خواب چې دا لږ څنګه راغی کونټه وسر دا څه کوي چا کې جرأت نو چې منع کړی وي ته څنګه راغلی لکه وته وی زه موسی مخا پېژنې مې چې تا سره مې کوم وخت تېر کړی دی, زه د خدای پیغمبر یم, دا مې ورور دی هارون, دا هم د خدای پیغمبر دی او موږ راغلي یو او بس ډېره ګناه دې وکړه ډېر ظلم دې وکړه. اوس هم الله د له مهلت درکې توبه وباسه, اوس هم الله دې معاف کوي توبه وباسه. الله یو منه موږ د خدای رسول منه. هغه چې خوا دې خوا کول موسی علیه السلام ته الله وي دا کونټه وغورځو او چې کونټه وغورځو او د هغې نه وجدها خامار جوړ شو او فرعون غروال منډه کړې. زموږ بعضې کتابونه لیکي وي او یا دستونه وکړل او څوک شپږ شلې وکړل. نو مې دا دغه وخت کې چا شمېرلی و او دستونه څوک د چا شماري. خو خیر خلاصه دا ده چې دستونه پې ولګېدل, یاره پې راله منډه واله او موسی علیه السلام ته شي کنټرول کا چې قابو کا اوس کا موږ پسې خوله راوچه تکړه خو غرق به م کي دا پې الله یاره تېروله. موسی علیه السلام چې کونټې ته ګوتې کړې هغې نه واپس همسا جوړه شوه. او ته ستا څه دلیل دی؟ دا دې ونه لید بیا در پرېږدم؟ نه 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 خدای ته وګوره بیا در پرېږدم دې تخ کې در پرېږدم درته. موسی علیه السلام لاره وست سره وست هغې نه رڼا ختېده او د برګي مرض په شانتې ده پوره رڼا یې کوله. اسه وایي وي ته خو جادوګر یې, جادوګر دله راغونډوم, که تا وګټله ته به په حق یې, که هغې وګټله موږ به په حق یو. ډېره ښه. یعنی داسې په موسی علیه السلام دغه کونټه یاره تېره شوه چې نه هغه پولیس ته څه ویلی شو نه فوج ته څه ویلی شو, غږ یې نه شو کولی. هر چی سره به ګزاره وکړي خو چې چا سره کونټه وي او د هغې نه مار جوړېږي والله که ورسره ګزاره وکړي. معمولي غوندې داسې یو جټکه ولی یو سه پله به منډه وایي. جادوګر یې راغونډ کړل, د اختر ورځ ده,
جادوګرو لاول د موسی علیه السلام سره خپل خبره وکړه چې کومګ وکړل سبای انعام بم درکوم تنخوا پیسې هم درکوم او تاسو به ټول د قومي سملې او د سرټ ممبران به یې او د صوبایي سملې ممبران به یې غټ غټ ممبران به یې درنه غټ غټ ممبران جوړوم دا اوس چې کوم ستا د صوبې او د قومي ممبران دي اوس بولي لګېدلې ده ښه یو یو د صوبې سملې ممبر په شپږ شپږ کروړه او په اته اته کروړه خرڅېږي ګډانه وچیلې دي ګډانه وچیلې چې څنګه خرڅېږي افسوس افسوس خپه کېږی ما مونږ هغه خلک سملو ته لېږلی دي هغه خلک چې نن هغه لکه د حیوانانو په شان خرڅېږي دا زموږ مشران دي زه افسوس کې کله پروزما یو وای هغه غل دی بل وای دا بل غل دی نه پوهېږو چې ساس پکې څوک دی سپریم کورټ وای ته غل یې کوزېږه ابل غل دی کوزېږه های کورټ وای نه دا نه دی ابل غل دی دا زموږ مشران دي د خلکو له موږ وټونه ورکو دا به زموږ د قوم مشران جوړېږي نن بولي لګېدلې ده ایم پی اګان به خرڅېږي او اتو کروڑ روپو ته پرون ما ته چاوي چې اتو کروڑ روپو ته ممبر قیمت ورسېد مې دا خو ډېر لوی مضبوطه تی دی دومره قیمت خو د بل چا نشته دومره پیسو باندې خرڅېږي د کم قوم ممبر به خرڅېږي دغه قوم به دقې سپېره له دغه خینځیر له وټ ورکړي چې کم خینځیر تا نه وټ واغېست او جومات په جومات او کوټه په کوټه وګرځېد او دی بیا خپل وټ خرڅوي او ځان خرڅوي بهر کې دا پکې ځان له مسله ده خو خبره مې دې پورې کوله دا سوال خو به د خدای نه کوو که نه چې خدایا ممکن خپله یاره پیدا کې چې مونږ هر وخت تا نه یریږو او خدای زمونږ د دې وطن مشران هم هغه جوړ کړي چې د هغې په زړه کې ستا یاره یې بس چې ستا یاره پړه کې نه که نه او صرف زمونږ د خرڅولو دپاره ځینو خدای داسې مو مقرره بهر کې زما وروڼو جادوګر یې راغونډ کړل د اختر ورځ د میله د جادوګرو پړي راوړل او ساګانې راوړل په میدان وغورځول او دومره ماران تی جوړ شو دومره ماران چې حضرت موسی علیه السلام باندې یاره راله او قرآن وایي وجاء بسحر عظیم ډېر لوی سحر یې جوړ کړ موسی علیه السلام یې راچ خدای پاک دا خو په سوونو نه دي په زرګونو باران دي که د ما کونټه نه جوړي ودي نه جوړ کړل او دا خو ډېر الله یې مه یارېږه ورغورځوه کونټه او چې موسی علیه السلام کوټه سنګ وغورځوله کونټه لګیا شوه او یو خولې په دا یو غاړه کې کړه او بله په دا بله غاړه کې کړه او چې شلق یې ورکړه ټول یې راغونډ کړل او شخوند یې هم پې ونه وه غونډې تېر کړل او کونټه والا د موسی علیه السلام مر فرعون طرف ته ور روان شو او چې ورلل نو په هغه د ټیزونو باران شیلیسا شی قابوکا موسی وی نه نه دې پرې خدای ته وګوره ستا د هغه رب باندې قسم چې ستا مشی قابوکا غر کې اوس منې که نه منې جادوګر پوه شو مولا مولا پېژنې ناتخوان ناتخوان پېژنې جادوګر جادوګر پېژنې هغې پوه یا جادوګر نه دی ټولو په یو ژبه چغه کړې آمنا برب موسی و هارون زموږ د موسی او د هارون په رب ایمان ټول مسلمانان شو او فرعون څه وی پرېږدم هم چېته لاس او خپې ده نه پرې کوم ښې لاس او ګسه خپه او لښکر یې راوویسته موسی علیه السلام الله سره مشوره وکړه څه وکړم وایي داسې وکړه چې دا چې څومره مسلمانان دي ستا د قوم او دا جادوګر هم ټول مسلمانان شو دا والا وزرت لار خیم ځه الله وتعالی خوله دوی تلل او فرعون ته اطلاع مې لو چې سړي خو دنه وتښتېدل هغه لخ شپږ لکه لښکر د فرعون ورپسې شي موسی علیه السلام ته قوم وایي چې دا په خپله خوښه په دې لار روانې وایي نه دا راته الله ښودلې ده وایي دا خو په دریاب ورغلې ده اوس به څه کوو هلته دریاب او دېخوا د فرعون لښکر اوس به کیسه په دې لاره ولې رالې موسی علیه السلام الله ته وایي الله سوکم فلما ترا الفئتان قال انا لمدركون قال كلا الله را لاندې کړو هغه دې راورسېدل الله وایي نه اسم نشي کولې وردپې دریاب دی ته ور نږدې شې چې نږدې شوې کونټه والی یو سا کونټه یوړه دریاب کې خدای دولس دارې جوړې کړې
هوا پکې وچلېده ځمکه مچه شوه او اړه روکه چې لومبۍ لار د پلانکي قوم دویمه د پلانکي درېمه د پلانکي چې ازدحام جوړ نه شي هر قوم په خپل اسانه لاړ شي. موسی علیه السلام سره د قومه پورې ووت او فرعون چې څنګه راغی نو د خپل قوم ته وایي وم لیدل دومره زما روب دی چې هلته مو دریاب راته وشلېده خو چې رانږدې شو که نه نو بیا په یاره ټرتار پې ولګېد ټرتا یاره سینه چې وردر نه شو چې ته غرق نه شو. رسول الله مبارک فرمایی وی جبریل علیه السلام را تاوی چه اس پی اخوا دی اخوا کول اس پا می ولده قیزه نه اونی ولو کلاس پی ورک ورا دن نمیکلا او طول قوم ور پسی پا غلار ورا دن نشو او چه سنگ ده دریاب دی میانست شو موسی علیه السلام او تیو وی بیا ولا کنته یو سا چه کنته یو دریاب پی او جنگید شپگ لکا فوج فرعون طول خود غرق لد تباشو. رسول الله مبارک فرمائی بخاری کی حدیث تے چی جبریل علیہ السلام راتے ہوئے چی اے دا اللہ رسولہ ارمان کاغا وقت دلی دلے وے ما دا دریاب دا ویخ نا تورا خٹا رو ویستا دا فرعون پا دا خلکی بے منڈلا پا دا خلکی دا مارونو دا ظالم انجام تا سولی دا شپگ لکا بعض علماء لا دیر یاد شپگ لکو ظالمان و فوج پولیس سرا خودے پا دریاب غرق او موسی علیہ السلام سره د بنی اسرائیلو الله حفاظت وکړه او بیا په کم میدان ته چې موسی علیہ السلام لاړ هلته ولا من او سلوا راځي ترنجبین راځي سیسی ملزان راځي هغه خوري او د اوریځې سوری پرې د پاسه ګرځي او د موسی علیہ السلام د معجزې د اوبو نه فایده اخلي هغه اوبه څکي هغه مصر هغه باغونه اگه کورونا اگه کلی اگه سر اگه سپین طول خوده موسی علیه السلام او بنی اسرائیل اللہ ورکل او فرعون دا اگه قوم خوده حلاک و تباہ کر دی وجه نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه اللہ ظالم لموقع ورکی خوچه کل اونیسی نبی نپری دی او دی وجه نا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اتقو الظلمہ اے بندگانو دا ظلم نا زان اساتے فَإِنَّ الظُّلْمَ ظُلُمَاتٌ يَوْمَ الْقِيَامَةِ دا با دا قیامت ورد باندے تیاری بھی تیاری باہر کیب دے کس بازی خبری پاتے شوی کہ موقع بھی انشاءاللہ آئین دا جمعہ بم پہ اپوٹے لگون دے خبری ہو وہ صرف دمرا خبر تاسو پر مخ ایک دم چی دا ظلم نا بزان ساتو مخلوق خدا باندے ظلم با نکو او دا خدا نا بدا یو سوال کوا چی اللہ ممو ظالمان کا ممو که ظالم شوی بیا تبعی دا که مظلوم شوی نو بیا تبعی دا دا سوال نبی علیہ السلام هم غوښتی دی دا به مونږ هم غواړو او د ظلم په مقصد مې پوه کړی څه ته وایي چې کم اندام کم سیز الله کم پسله پیدا کړی دی هغې کې به استعمالی د هغې نه علاوه که د بل سیز کې استعمال کوه دې ته ظلم ویلی کیږي نو نور به انشاءالله آینده جمعه کې که الله موقع راکړه بیان به وکړو رب العالمینه ته مو د ظلم نه وساتی خدایه ممو ظالمان کې ممو مظلومان کې اللہ تمو دا مخلوق دا شر نو ساتے او مخلوق زمان دا شر نو ساتے اللہ مو دا بیمارو نو ساتے خدا ہے کہ سوک بیماران دیتا ولا شفا ورکے اللہ رو صحتو نو ولا ورکے او چے کم مردگان دی اللہ تی مغفرت نصیب کی زمان گا پا دے کم محمد خان محمد خان مور مردہ اللہ دی مغفرت نصیب کی رب العالمین دی او بخی او زمان دا دی جمع یو دو مرگری دی شعیب او روح اللہ جی سیب آغه د ماجوکی نه راځي پرون دا غوی تر وفات شوی دوا ابل ورځ دوا وتو کې چې الله مغفرت نصیب او الله د اخرت خوشاله نصیب کی د ټول مردگان الله د اخرت خوشاله نصیب خدای ته زمونږ ناراضی شي الله ته زمونږ ناراضی شي الله ته زمونږ ناراضی شي خدای که په مونږ کې یا د مونږ په کورونو کې یا په سپټالونو کې بیماران دي الله ته ول روغ صحتونه ورکړي خدای کې څوک تنگ دست دي او رزق تنگ دي خدای فراخ روزي ول ورکړي الله که د چا بچی نه ته ول بچی ورکړي دی آباد کی دا بشیر خان مور مردہ دعا وکی چی خدای مغفرت نصیب اللہ دیو بخی شیر خان کا کٹا بر اللہ دیو بخی اللہ دی مغفرت نصیب کی خدای چی سمرہ مردگان دیتے ہو بخی خدای چی منگا سمرہ نوجوانان کشر کل دی خدای تولہ دا خیر و دا برکت و دا عافیت جنور دا منگ دا زوانان کامیاب کی خدای او تی نیکان کی اللہ تی دا بدون و ساتے خدای چی سمرہ زمونگا دا حاجت من دیتے حاجتونا پورا کی اللہ زمونگا دا دنیا و دا آخر خیر نصیب کے او اللہ لوی جمع دا زمونگ دا دنیا و دا آخر دا شر نو ساتے او خدای دا رسوائی نمو ساتے اللہ دا ذلت نمو ساتے
او زمون چې د جمع منزله څومره د لري لري زینه مرګري راځي خدای په یو قدم ولا جر ورکي ته د ظلم مقاصد پوره کړي او زمون د دې محلي خلک او چې څوکم زمون د دې میلمنو خدمت کوي د گاډو د درولو خدمت کوي نور خدمت کوي خدای تعالی د دنیا او د اخر برکات او خوشاله ورکي او زمون د دې محلي خلک ډیر خدمت کوي او الله دې ویله خیر ورکي او سب بیماران دې الله ته شفا ورکي اخر وخت په خوري دا کریمه نصیب کړي لا اله الا الله.